زه بسم الله الرحمن الرحیم موږ تاسو چې شروع کوو نن سکیجول ټاسک وایي سیدي یا دې ته ټاسک سکیجولر هم ورته لیکلی د ټاسک سکیجولر وظیفه دا ده کوم وخت چې موږ تاسو وغواړو چې خپل کمپیوټر ته یو پروګرام وټاکو چې مثلا دغه پروګرام پر 2 بجې باندې راته خلاصوه یا مثلا کله چې ما کمپیوټر ولګوئ ته دغه پروګرام را خلاصوه چې هغه وخت چې کار نه کوي بټ باندې لاړ شي نو دلته موږ تاسو ټاکلی شو چې مثلا کله چې ما کمپیوټر ولګوئ ته دا پروګرام را خلاص کړه یا مثلا پر 10 بجې باندې ته پلانکی پروګرام را خلاص کړه په میاشت کې را خلاصوه په هفته په هر وخت کې تاسو ټاکي ته کول چې ورته ویټ کړئ یا مثلا لکه په د فلمو په د ویډیوګانو کې مثلا یې دروازه خلاصوي 10 دقیقې بعد خپله مړ دغه بنده سي دروازه دا خپله چې دی د یو ټاسک د لارې د تقسیموقات د لارې هغه څه شوی دی ترتیب شوی دی اوس که موږ غواړو چې سکیجول ټاسک را خلاص کړو ته همیشه په سرچ کې دلته ما څه ورکړي ټاسک ډاکټر صاحب په کمپیوټر جوړ داس خراب شوی دی په دا سرچ کې ته سرچ کې دی درته را خلاصي دا اوس د ډاکټر صاحب کمپیوټر وینډوز 8.1 انسټال کړی دی صحیح نو ځینې وخت دا کمانډونه دی په سرچ کې سم نه درته پیدا کوي نو بیا موږ ته سره ځو د ده لار څخه نه پیدا کوو سیدي موږ ته په اسانۍ سره پر مای کمپیوټر باندې رایټ کلیک کوو منیج ته ځو په دا ځای کې موږ تاسو چې لرو ټاسک سکیجولر انتخاب اوس موږ تاسو چې کوو کریټ ا بیسیک ټاسک غواړو چې یو ټاسک جوړ کړو چې پر 16 بجې باندې ته پلانکی پروګرام را خلاص کړې ما را خلاصوه راسه پر کریټ بیسیک ټاسک باندې کلیک وکړو اوس نو دا یو څه وخت نیسي تر څو دا را خلاصېږي که نه دا ژر را خلاصېږي نو دا دلته په دا کمپیوټر یو څه مشکل په دې کې دی دا تر ده یو څه ډېر وخت نیسي دی را خلاص کړي دی درته وایي کله چې ته دا سکیجول ټاسک جوړی دا په کم نامه سره جوړی نوم یې څه شي مثلا څه شي نوم ورکوې 4 مرحلې چې هغه مرحلې به ته پوره کړې مثلا زه ورته نوم یې ورکړې د څه په نامه سره مثلا اټینشن او ښه ده دا ټینشن په نامه سره دلته کولی شئ ډسکریپشن ورکړئ چې مثلا نور معلومات ورکړئ که نور کړئ دا داسې مهم دي دا کار وکړئ مه کوو دلته نیکسټ وکړئ اوس دی وایي دغه د ټرایګر دا نو وخت څونه وخت ونیسي مثلا څه مهال درته راخلاص کوي when do you want the task to start دغه ټاسک څه مهال غواړئ چې تا ته شروع سي ډیلی په هفته کې په ډیلی هره ورځ چې راته شروع کېږي ویکلی یوازې دي په هفتو کې راته شروع کېږي مونتلی په میاشت کې وان ټایم یوازې یو وارې راته چالان سي بیا چې کار نه راته کوي مثلا زه پر 3 بجې باندې مثلا فرض کړه میټینګ لرم دی جماعت را باید خپله میسج راکړي یا دلته ټایم وین د کمپیوټر سټارټس کله چې مې کمپیوټر ولګوي کله چې مې کمپیوټر چالان نه کړي ته ماته راته ښایي وین آی لاګ ان کله چې زه لاګ ان شولم کله چې زه کمپیوټر ته داخل شولم ته ماته راکوه وین ا سپیسیفیک ایونټ از لاګډ کله چې یو خاصه پیښه زما د کمپیوټر سره وشي مثلا هر یو چې تاسو ورته انتخابوئ هغه تاسو ورته انتخاب کړئ مثلا وین لاګ ان کله چې زه کمپیوټر ته داخل شم نیکسټ نو زه چې درته وکړم وایي واټ اکشن ډو یو وانټ د ټاسک ټو پرفارم وایي ته غواړې چې دغه ستا د کمپیوټر دغه ټاسک څه ډول کړنه ترسره کړي یعنې څه شي درته وکړي سټارټ ا پروګرام یو پروګرام درته شروع کړي سینډ ان ایمیل میل درته واستوي که ډسپلی میسج که تا ته میسج ښکاره کړي که چې ورته ویله چې میسج یې راته ښکاره کړي میسج دلته ورته لیکل کېږي که چې ورته وویله چې یا دی چې ما ته یو ایمیل واستوي ایمیل درته استول کېږي مثلا سبا پر 10 بجې چې خپله په اتومات ډول دی ټولو کارمندانو ته ایمیل واستوي چې فلانکي ځای کې موږ غونډه لرو راسئ نو زه ورته هم یا دی چې ما ته یو پروګرام را خلاص کړي نیکسټ نو کوم پروګرام درته را خلاص کړي که چیرې نوم در معلوم ورته ویې لیکه که نوم نه و در معلوم براوز ته راسئ مثلا تا ته دغه پروګرام راته را خلاص کړي اکسل هر مثلا فرض کړه دغه د 1.450 په نامه سره چې کوم فایل ثبت کړی دي دا ورته خلاص کړه اوپن یې نیکسټ وکړئ اوس دی تا ته دغه فقط دغه درکوي چې نوم یې دا شی دی دا ټینشن په نامه سره دی ډسکریپشن چې نه ورکړي دا ټرایګر څه مهال درته خلاصېږي اټ لاګین کله چې ته لاګین سولې څوک چې لاګین سو دا حکمت او یا حکمت الله
دغه یوزر د جوړ کړ دی سیدي سټارټ چې درته راخلاصېږي یو پروګرام درته راخلاصېږي سټارټ اپ پروګرام هغه په سی ډرایو کې دی یوزر یې څوک دی مطلع صاحب کړ دی په مای ډاکومنټ کې دا فایل ثبت شوی دی د 154 په نامه سره یعنی ورډ فایل دی او بل دلته وایي اوپن د پراپرټیز ډایلاګ فار دیس ټاسک وین آی کلیک فینش دا کله چې مې دغه فینش بټن کلیک کړي ته د پراپرټیز راخلاص کړه د معلومات راکړه فینش یې کړه هغه معلومات چې درته راخلاصوي په دا ولې دغه د معلومات دی چې ډسکرپشن یې ورکول څه دغه ټریګر دی چې د هفتې دی د میاشتې دی څه مالیدل تاسو درته ښیي کول څه چې بل د نام جوړ کړي ایډیټ یې کړي په دې کې تغیر راولي چې مثلا په 9 بجې ما خلاص او په 9 ډیلیټ یې کړي اکشن یې ورته ټاکئ چې مثلا دی چې کوي سټارټ پروګرام یو پروګرام راخلاصوي کول څه چې یا ایډیټ یې کړي یا پروګرام راته خلاص او پلان کړي کنډیشن حالات یې ورته ټاکل شي نو دا ټول په ده پورې مربوط شان دي ګوره دا نور خبر جواله وای سټارټ د ټاسک اونلی اف دیس کمپیوټر از آیډیل فار دلته مثلا دغونه د کود لپاره کله چې دونه کې اوسئ چې ماته راخلاصو نور دا خبرې موږ نه کوو فقط عادت به چې موږ ځان ته وټاکئ دا نور د سټینګونه چې په ده پورې اړه لري کیدای شي دا بل ورځ موږ تاسو بیا کله چې موږ تاسو دغه په مای کمپیوټر باندې رایټ کلیک وکړو منیج تراس شاید دا شام خوش کړئ خو فقط نن هغه موضوع دا وه چې سکیجول ټاسک څنګه جوړېږي په دا شکل تاسو کولی شئ چې سکیجول ټاسک جوړ کړئ اوس موږ تاسو یو سکیجول ټاسک جوړ کړئ یو دا مو جوړ کړئ دلته کولی شئ چې بېرته یې ریفرش کړئ چې څومره تاسو جوړ کړی هغه درته ښیي دا کلوز کړئ دلته نور ټاسکونه چې کریټ ټاسک یو بل ټاسک جوړوم دا بیسیک ټاسک کولی شئ چې امپورټ مثلا ما سره پته چې هغه دغه کوم ډسپلی رننګ ټاسک ټول هغه ټاسکونه راته وښیي چې اوس جریان لري دلته به هغه